ملګری دې افوا وره غزل دې فرمایش کې دې وسو شي نو صرف ماته یاد دی سما اوستا د مینی سو افوا وا خو افوا وا سما اوستا د مینی سو افوا وا خو افوا وا د خټ نه درخې ویدل با وا خو افوا چا وی چی لک شراب او لک چلم پکې آزاد شو چاوی چې لک شراب او لک چلم پکې آزاد شو او قابونه ودا کړې بسم الله او وا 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 چاوی چې لک شراب او لک چلم پکې آزاد شو او قابونه ودا کړې بسم الله او وا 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 چاوی چې په ټوکن باندې راشي په تاسو راځي چاوی چې په ټوکن باندې راشي په تاسو راځي او زمام ته سپلې پوځي بشا او خوا خوا او ادي دې ته صابوني پلاس مون طرف تراله ها ادي دې ته صابوني پلاس مون طرف تراله او نیک سره دی لاسو کې هم ساوا خوا خوا ډېر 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 او ستاوم زما غزل ته په پوزه اوخ کړالې ستاوم زما غزل ته په پوزه اوخ کړالې او تاوم زما غزل ته ویل واه واه بیا وې دې شي ستاوم زما غزل ته په پوزه اوخ کړالې او تاوم زما غزل ته ویل واه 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 او منصور په تخته پروت و چا ویل یې پوری ژوند دې منصور په تخته پروت او چا ویل یې خوري ژوند دی او په شونډو کې مسکای پر اختیار